خفه مشت الدلتا مالا تخبل برخه راکا مالا تخبل برخه راکا تابد صبر خزانه متدوی اجي سي ډیر خوګه سندر مور در ستړی مشه په خیر الله دې مال الله دې کامیاب کا تاسو ستړی مش اجي سال خیر ودو لله الحمد لله خدای احسان تاسو خیر په خیر غلی سفرنه اجي سي په خوابه زبون پر وطن کې وجري وي الکان زلمی و باغی کې ناسو د مشران نه بس دکړه کولا خپل دوت خپل دستور د خپل تاریخ د خپل کلتور د خپل جبه د خپل روایت نه خبرېدل اغه وجره مونږه د من زلاله اوس په کلو کې اغه وجره نشته اغه د شریک اغه وجره نشته تاسو ګڼئ چې د وجره د نمو جګه د وجه زمونږ په کلتور او زمونږ په روایت باندې ساسره کوي دا خو ترګنده خبره ده ټول جهان ته پاته ده مخ خپل افغانانو ته پښتونونو ته خپل پاته شته چې اغه وجره اغه پوخانی وختونه اغه اتفاق اتحاد وحدت کې خډیر پر روانه ده خو بیا یو خبره کوم چې د موجوده د نوې نسل څومره چې مونږ اغه کمزورې فکر کولو آ نه ده بلکې لله الحمد بیا هم د مونږ په دغه نوې نسل کې ا په خنۍ دو دستور اگر چې په پردی ملک دی په پردی وطن دی نو خپل وطن کې خو خامخا خو 100% موجود دی خو په پردی ملک کې کوم موجود دی هغه کم د خپل دی وطن دستور غیرت ایمان فکر د ټول موجود دی هر سره د خپل دی وطن مینه لري زه چې تمره دوی ته فکر کوم لله الحمد هغه تشتا اوسه پورې ختم نه دی شوی مگر چون د خلک زیات په سفر کې شول د سفر دی وجنه هغه دو دستور کې لکه اثرات موجود دی لکه ته دا غړی چې زلمی چې کوم نن په خپل جبا په خپل تاریخ او په خپل روایت باندې مین دی مینو سره لري ډېر ډېر ځکه اول د نن د دغه خپل پروګرام په موجودګۍ کې تاسو خپل فکر ورته کوی ټول پښتونونو د پښتونو بچان وړه دي کا غړ دي کا سپینګری دي کا مشران دي کا کسران دي ټول دا مینه لري چې د خپل پښتونولۍ د خپل عنعنات او دستور په تناسب د خپل خپل شوق مینه اظهار کی هغه خپل دود دستور پر مخ ژوندۍ وساتي نو نن تاسو خپل ګورئ چې شتا لله الحمد سپور لله شتا ختم نه دي شوی اغه چې تاسو خیال په خاني تاریخ اغه تاریخ خو هم خبر کوي ځکه چې نسل تر نسل پار کوي مګر په خارج د دولت کې چې د خپل افغانستان په خارج سطحه دا چې تاسو ګورئ زه دا بیا هم افتخار ګڼم چې الحمدلله یعنی د سپورې په زړونو کې د خپل وطن مینه شته ډیر مننه چې تاسو سره درو زه به چون تاسو د طلب کړم د میدان ته نو خامخا به د سپینګر مشرانو د کسرانو د پاره دوه خبرې وکړم که تاسو اجازه وي اول خبره مختصر زه د دغه ټولو راتلونکو مېلمنو ته خپله د ځان طرف نه ستلمشی یم چې ټول د پخیر راغلي وي خدای تعالی دوی کامیاب کړي او یوه خبره بله کوم چې د تاسو دغه د شمشاد تلویزیون کارکنان ډېر زه د فخر وړ ګڼم چې دوی په هر محفل کې د خپلو افغانانو د لر بر پښتون د قوم د سرولیتوب په نوم د دوی د نوم د اظهار په نوم چې په ټول جهان کې دوی سرلوړي او جهان ته وښیلی شي چې پښتون قوم یو باغیرته قوم دی اتفاق اتحاد وحدت لري نو تاسو په د ټولې نړۍ کې چې تقریبا یعنی اوه نیم شله ملکونه دي په هغو کې تاسو شبکې لروئ او تاسو ټول جهان ته د خپل پښتون د خپل وحدت اتفاق اتحاد ورښیئ نو دا د تاسو دپاره لوی تقریب هم دی مګر د پښتون قوم دپاره تاسو عظیم خدمات دی نو زه تاسو نه ډېره مننه کوم تاسو ته د خدای پاک توفیق درکړي چې همدغسې همیشه دپاره تاسو پښتنو ته خدمت وکړئ ډېره مننه چې سب ستاسو درنو کړو الله مو کامیاب کړي دا تا ته چا وی چې مې نشه دا تا ته چا وی چې مې نشه بس پینه ګیره د سیلاب دوه کوزي ستړی مشه چې په خیرات ډېره مهرباني تاسو نه یو ځخ خبر نه تاسو نوم څه دی او په افغانستان کې کوم ولایت او زه لیوانانه میګم دی خوست ولایت یم ولایت مو خوست ده سپو ول سلی سپری خپل بسات نو دا لیوانې خو اکثر د شاعرانو او ادیبانو تخلص هغه ځان سره چې کندنو یې خینه نوم سره نو تم شاعر دی دا مې تخلص ده نو شاعری کوي شاعری نه کوم شاعری نه کوي نو سره ځان له تخلص یې خدا سره جيبه خبره نو شاعری مې نه کړی او شاعری دی خوخی خوخه می خو کړی مینه ده خوشحال بابا عبدالرحمن بابا شعر دې یاد دي رحمان بابا خوشحال
خمخار ته ده زون بیا کل کچ خلق دی غم خورشی زون بیا کل کچ خلق دی غم خورشی او خیر مکه کچ خلق کی غمونه وا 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 ډیر نو هر پختون له پکار دی عیشب چې پخ خپل بچو او خپل کور کې د خوشحال بابا د رحمان بابا د ملنګ جان بابا د غنی خان د حمزه بابا دیوان په کور کې کیږي د برکت ته پاره کیږي د هر پښتون فرض چې خپل کور کې نور خوخه کتابونه کیږي خدا وسره خامخه کیږي چې پښتون پښتنه پښتنه مخخ نه دي پښتنه او پاکستان کې افغانستان کې مخخ نه دي دا ولی چې په هر ځکه پښتون مري پاکستان کې پښتون مري او افغانستان کې پښتون مري او پنجابان مري اجي سبا منګه د اچا مرګ نه غوړو پښتانه خو منګه او چې زمونږ نه خلک کلار کینی د پښتنو نه کلار کینی زمونږ د وطن زمونږ د خاور نه زمونږ کو سکول نه زمونږ ودانای زمونږ کولونه زمونږ سپیټالونه دا راته نروانی ته څنګه نه اوسه غوړن چې پاکستان کې هر څه په کلامي زوینه نه غوړم زدا سیشمن غوړم لکه د وښمن چې روان ده خوشحالتي غوړم دا خلک ټول زبیدل دي دا غم سپلی جګر خون دي دا هاري وته مشکل پیخني په افغانستان کې ډیر مننه چې سپ ستار درنو خو خبرو الله دیو کې چې زمونږ استاد په وطن کې امن راشي ودانی پکې راشي آبادی پکې راشي ډیر خوان بو کې او زمونږ هر ماشوم ساري سکول ته ځي ډیر مننه ډیر مننه یو جهان مانه می د یار تصویر لون شوه دروس شوه دې ز چرته بیگا په جړې دو کې ود شوم راځي چې تر روپ نه خوګه سندرو و
کمی پاره داغم چرا داغم پاره تا تم توی گره آباد در کرده تا تم توی بره آباد در کرده داغم چرا داغم پاره داغم چرا داغم Oh,